دوا وکړه. ګورو دا وخت تاسو هغه په سکرین باندې کتئ شئ د ریحان زیب کم پلار چې دی هغه د جومات افتتاح کوي او جومات هم د ریحان زیب شهید په نوم باندې هغه منظور کړی شو. تاسو ته به زه دا ویم لکه د ریحان زیب د پلار او د ورور چې کم ارمان دی هغه دا دی، هغه وایي چې دا کم شی په چوک کې چې دا شهید کړی شوی دی چې د هغه چوک نوم دی هم ریحان زیب شهید کېښودی شي. دې نه علاوه وایي د ریحان زیب په نوم باندې دی یو یونیورسټي جوړه شي او نور څه ډیمانډونه یې هم کړي دي، خو کم خلکو چې کم کوشش دی نو هغه لګیا دي خپل وس پورې مطابق هغه کوشش ورسره کوي. لکه څرنګه تاسو وکتو یو کس هغه کم جومات جوړو بلکې د الله کور دی د هغې کم نوم چې دی هغه هم ریحان زیب کېښودو. دغسې که تاسو خیال وي د هغې قبر ته چې کومه لار تللي ده نو په هغه لار باندې هم بعضې ځایونو کې تقریبا څه 25-30 بورډونه هم ولګول چې آیا څوک دې طرف ته راځي او دې ته دا پته لګي دا بورډ ورته لګېدلی وي چې ریحان زیب قبر ته دونه لار پاتې شو دونه نو په هغې باندې هم برپور او ډېر په تیزۍ سره هغه کار جاري دی. خو تر اوسه پورې به مونږ د حکومت نه دا ګیله وکړو چې د هغې کم قاتل چې دی هغه لا پټ دی، تر اوسه پورې د هغه کومه نیوکه چې کم ده هغه ونه نیودی شو نه ګرفتار شو، بلکې موږ به ووایو چې دا کم پښتانه چې دي هغه هم ډېر زیات غوسه او خفه دي چې آیا د ریحان زیب کم قاتل چې دی په رڼا ورځ باندې هغه ځمکې نه نیستو که اسمان وخوړو د هغې هېڅ پته نه لګي، یعنې ژوندی جاړن چې کم دی د ریحان زیب قاتل هغه ورک دی. الله تعالی دې وکړي چې هغه هم راپیدا شي، حکومت ولې داسې سزا ورکړي چې هغو نه خلک عبرت والي او بیا نور خلک چې کم دی هغه داسې چل هغه نه کوي. نو دغه لنډه شان ویډیو و تاسو سره شریک کولی، انشاءالله بله ویډیو کې ملاویږو. الله حافظ.